الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، لأندخنو پتالونو کے تخيال لو دي تصور پسفر باندے پل شرخی تولارم او حل تمنن دي پل شرخی دي بندیانو دي پایوازای ارادہ اکرا او دي پل شرخی زندان ملاقات تاورغلم. داد غم کور چه هر افغانی دي نامد یاد دو سرا دي زرها و غمناک و تراجدو قصو تاریخ را پیادوی. کلش دي پل شرخی نمیاد شی نو دي پل شرخی کم خای فارگوٹ ہے دي سری ذهن تا نرازی در زن قیمت کلی کور او شوقا خلش شال تمشتا دي اغا دي سری پا ذهن که نرازی. دي پل شرخی دي نام سرا دي پل شرخی دي زندان تور داستان دي زرها و شهیدان و داستان دي پلیگون دي شهیدان و داستان دي کمونستان و او دي ملحدان و دي ظلم او دي ستم و دي تغیان دوره او دي هغوی کارنامه هر لحظه دي سری ذهن ترازی. افغانستان دی خلکو دا امید واچ دا زندان با دی مجاهدینو په کامیابی سره بیا د ظلم و د ستم د آه و د فغان نخلاص شي. خدا د غم کور د غم په ورځ جوړ شوی دی. ایدی په دروازه اوس هم د پایوازۍ ازدحام دی. زړې ښځې د انتظار په حال کې په خاورو کې د دروازه کې دی. ضابط صاحب د ترحم په انتظار باندې ناستې دي تر څو چې ورته د خپل مظلوم او اسیر د زړه ټوټې د دیدن او د ملاقات فرصت ورته میسر شي. خو دا د کبر او د غفلت یونیفورمونه کله هم د دې احساس نشي کولی چې د دې کونډې مور په زړګي کې کوم غم دی او په څه اثرو تکلیفونو باندې دې ځای ته رارسېدل یې. او د هر ملاقات دپاره د پایوازۍ پیسې دې د چا نه پور کړي دي چې د خپل لوی شوي یتیم د شهید د بچي د پوښتنې دپاره چې اوس هم د ظلم زنځیرونو کې تړلی دی پایوازي وکړه. ای د ظلم کوره، ته د شهیدانو په وینو باندې مړ نه شوې. ای د ظلم ځایه، ستا د دېرشو کالو بندیان، شهیدان، زخمیان، معدومین په زولانو کې راسته شوي انسانان د هغوی غوښې وهډوکي ستا د حرس ګډه در مړه نه کړه چې اوس دې هم په زنځیرو کې د دې هېواد معصوم بچیان، مجاهدین، حافظان د قرآن، علما او دینداره انسانان شپې ورځې تېروي. غواړم ستا دروازه در خلاصه کړم تر څو دې اسلام دینا زولی بچانو پایوازی وکرم تر څو د هسې مظلوم انسانانو چې د الله په طرف پراته دي او پایواز نه لري د هغوی د حال پوښتنه وکړم. د پنجرو په منځ کې په زنځیرو تړلي انسانان چې د عادي انساني ژوند له امتیازاتو نه هم محروم دي د هغوی حال ته یوه لنډه کتنه وکړو. د ستا هر قدم، هر لویشت د ظلم د داستان یو کتاب دی. ستا لویشت لویشت، ستا هر قفس و هر حجره، هر ونګ و هر دلیز داستانونه دي. د ملک د حسرت و د غم قصې دي. کاش که تاریخ نویسان دلته راغلی وای، ستا د دیوالو هغه یاداشتونه یې لیکلی وای او هغه یې درس د تاریخ کړي وای چې د یو مظلوم انسان د ژوندانه آخر خاطرات پرې لیکلي دي. هر یاداشت یې، هر یادگار یې بل داستان و قصه ده. مختلف عبارات، مختلف عناوین په مختلف اشکالو باندې او په مختلفو تعبیراتو باندې لوستونکي و لیدونکي ته په ذهن کې تاریخونه وریادوي، عبرتونه ورتازه کوي. زه هم چې ستا سیاسي وینګ ته ننوتم، د درې پنځوسم کال د جوزا د شپې شهیدان او د هغوی کارنامې د هغوی مقاومت قصه مې چې کومه اورېدلې وه
هغه ذهن ته راغلی کله چې ستا دهلیزونه او پنجرې او قفسونه مې ولیدل زموږ د جهاد د طولاني دورې د تقریبا یو لکو څلیر ویشت زرو شهیدانو سلګۍ مې سترګو ته ودرېدې چې څومره د بېکسۍ او د حسرت په حال کې به شهیدان شوي وو هغه کمونستانو چې داسې قتل عام کوله هغوی نه وو خبر چې یو وخت به دوی په داسې حال کې ژوند کوي چې د دوی شعارونه به په دیوالو باندې بېلوستونکي پاتې وي د کمونیزم به بېرته په شا باندې ګرځېدلی وي دا کمونیزم به بیا د کپیټالیزم په خدمت کې واقع شوی وي او دوی به د استعمار او د امپریالیزم ګوډاګیان ګرځېدلي وي او د دوی شعارونه به د مارکسیزم د فلسفې سره هسې د تاریخ په زبالهدانۍ کې پراته وي که دوی پوهېدی چې د دوی د کمونیزم عمر به دومره لنډ وي زه ګمان کوم چې دوی به دا ظلمونه نه وکړي که دوی پوهېدی چې د دوی مارکسیزم او فلسفه به پس د سوسیالیزم او کمونیزم نه بېرته په کپیټالیزم او په امپریالیزم باندې ختمیږي دوی به د دره مظلومو انسانانو ککرۍ ژوندۍ ته خاورې لاندې نه وي لاندې کړي هغه انقلابیون هغه د کارګر د داس د چکش مبارزینو چې پرون مسلمانان د پرولتاریا د دیکتاتورۍ په نامه باندې وژل دیموکراتیک خلق د دیموکراسۍ په نامه یې وژل هغه نن د بوش د غربي دیموکراسۍ خدمتګاران شول او د اسلام بچیان بیا په زنځیر و زولنو کې د امپریالیزم د مشرانو د خوشحاله کولو په خاطر او د څو ډالرو د ګټلو په خاطر باندې بیا تعذیبوي دوی خو به ویل چې تاریخ به عقب بر نه نګردد خو نه پوهېږم چې دی به اوس څه تعبیر ورته کوي چې دا سیر د تکامل د تاریخ څنګه پس د کمونیزم نه بېرته کپیټالیزم او ارتجاع امپریالیزم ته ور وګرځېدله پرون یې هم د دیموکراسۍ په نامه خلک وژل او نن هم د دیموکراسۍ په نامه خلک وژني خو دوی پرون هم د ډوډۍ او د کالي کور مزدوران وو او نن هم د یوې مړې ډوډۍ دپاره مزدوران دي او اسلام موږ ته د دې ښه تعبیر کړی دی چې الکفر ملة واحدة کفر ملت واحده دی کفر د اسلام دښمن دی او د مسلمانانو وینو ته تږی دی په هر نامه چې کولی شي چې د مسلمان وینې توی کا تویوی یې او په هر نامه باندې چې په مسلمان باندې ظلم کولو قادر شي دا ظلم کوي خوا چې د کمونیزم په نامه وي او خوا که د امپریالیزم په نامه وي د اسلام کور دی د غیشو هدف و نشانه دی او په مسلمانانو باندې عام یرغل راوړی دی اوس په داسې حال کې چې د کمونستانو او د هغوی د انقلابي حکومت هیڅ آثار و نمونه نشته او د هغوی تیوریسنان لیکونکي او لوستونکي او د هغوی فوجونه او جنرالان ټول د غربي امپریالیزم په خدمت کې سلامي ولاړ دي او د دوی شعارونه اوس هم د پل شرخي په دیوالو باندې لیکلي دي چې ویلي دي مرګ بر امپریالیزم جهاني زنده باد انقلاب سرتاسری کارګران جهان چې هیڅوک نه پوهېږي چې دا شعار چا لیکلی دی د څه دپاره لیکلی او له مراد له امپریالیزم نه څوک دی خو پل چرخي دا د ظلم کور پرون هم د مسلمانانو د آه و د ماتم ځای وه او نن هم د مسلمانانو د آه و د ماتم ځای دی پرون هم د مسلمانانو خویندې میندې د دې په دروازه باندې د اوښکو د وینو د غمونو سره ولاړې وې او نن هم د مسلمانانو میندې خویندې د دې زندان په دروازه کې د انتظار په حال ولاړې پایوازی آفتابی وینگ موجودی تلاشی قروانه گزمه دریش امنیت کلچک قفس قلف زنزیر قمشینه اعتصاب اعتصاب غذایی ده هغه اصطلاحاتی چې د دې پل چرخي په مدرسه کې سړی نه وي زده کوي هر اصطلاح خاص مفهوم لري دلته چې په نورو ځایو کې سړی نه پوهېږي